د سحر د مانځه نه بعد چې څوک دا وظیفه صرف 11 پیره کوي، الله پاک به د انسان له دومره مال او دولت ورکی د انسان سبه د سنبالي زینی. صرف 11 پیره دا کلمات وایي د قرآن مجید یو آیت دی، تقریبا زمونږ په هغې باندې 1 منټ یا 2 منټ تقریبا دا لګي. نو ډیره زیاته زبردست وظیفه ده، ډیره اعلی ده. داسې غیبونه به الله پاک تاسو له رزق درکړي چې تاسو په ته حیرانه شئ. یاد ساتئ چې څومره ناممکن حاجتونه دي، دغه ناممکن حاجتونه دا به الله پاک تاسو له پوره کړي. یاد ساتئ د رزق څونه مسلې دي، د مال او دولت څومره مسلې دي، دغه رنګې د نوکرۍ څومره مسایل دي یا مصایب دي، دا ټول به الله پاک په احسن او په ښکلي طریقې سره محترم ده پوره کړي. او صرف تاسو د سحر د مانځه نه بعد دا کلمات دا 11 پیرې ووایئ، 11 پیرې. کوشش وکړئ په خپله هم وکئ او دغه رنګې نورو سره هم شیر کړئ چې هغوی هم د دې وظیفې نه فایده والي. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډیر زیات بخونکي او د ډیر زیات مهربان رب په نوم باندې. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید در رب کوم چې تاسو ټول به ټیک ټاک کې، الله پاک هم خوشاله آباد ساته. الله پاک دې منګ او تاسو له رزق بې حسابه بې کتابه راکړي. دومره رزق د الله پاک موږ له راکړي محترم، او دومره رزق چې موږ یې بل چاله ورکو، په نورو خلکو کې دا پیسې او دا رزق او مال او دولت د تقسیمو، نه چې موږ د بل چا نه الو، بل چا نه سوال کوو. الله پاک د منګه سوالګیر نه سازي. الله پاک د منګ داسې ساز کی چې بل چاله دا پیسې ورکو. یاد ساتئ محترمو چې دا وظیفه چام کړی ده، الله پاک له مال او دولت به انتها ورکړی دی. ځکه د قرآن مجید د یو آیت مبارکه تلاوت دی، او دغه یو آیت مبارکه چې څوک روزانه 11 پیرې د سحر د مانځه نه بعد وایي، الله پاک به د انسان ته ډیر زیات بهترین رزق ورکړي. او په دې آیات کې محترمو د رزق حواله سره خبره ده، د مال او دولت حواله سره خبره ده. نو که تاسو هم چرته رزق کم وي، که تاسو هم چرته غریبانان یا که تاسو هم چرته قرضدار یې، نو دا وظیفه روزانه شروع کړئ د سحر د مانځه نه بعد 11 پیرې. ان شاء الله العزیز الله پاک به تاسو فاینانشل څومره مسلې دي دا به ټولې ختم کړي، او الله پاک به تاسو مالدار کړي، او دغه رنګې رزق دا به الله پاک تاسو ډیر زیات درکړي. لیکن یاد ساتئ محترمو چې رزق سوا کېږي په یو څو خبرو سره. کله موږ روټۍ خورو نو لومبیا بسم الله الرحمن الرحیم د ووایو، یا دغه رنګې د روټۍ د خوړو دوا ووایو بسم الله وعلى برکت الله. نو که تاسو ګورئ د آیت چې څوک وایي یا دغه رنګې د کلمه چې څوک وایي، الله پاک ولې په رزق کې برکت ورچوي. دغه رنګ چې کله تاسو روټۍ وخورئ او تاسو نه څه نه څه د روټۍ د پوټي لږ پاتې شي، تاسو معده کوي او مرغو ته واچوئ یا چرګانو ته واچوئ یا کور کې غواګانې وي یا څاروي وي هغوی ته اوبه کېدی. نو په دې لحاظ یا په دې طریقې سره رزق داسې وکېږي. نن چې کومه زموږ وظیفه ده د قرآن مجید یو آیت دی، دا آیت چې څوک وایي نو الله پاک به د انسان مالداره کوي. آیات څنګه دی؟ راځئ چې د وظیفې طرف ته. خو د هغې نه مخکې د دې وظیفې پرهیز دا دی چې موږ به د قرآن مجید تلاوت شروع کړو روزانه. که څوک یو سپاره روزانه ویلی شي، که یو رکوع روزانه ویلی شي، که یو آیت ویلی شي، خو روزانه موږ تلاوت دا شروع کړو. ورپسې به 5 وخته لمونځ پابندۍ سره به کوو او د ګناهونو مکمل پرهیز وکړو. انشاءالله العزیز انشاءالله الله پاک به رزق موږ او تاسو سره ډېر زیات به انتها راکړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. کله تاسو د سحر د مانځه نه بعد دا وظیفه شروع کړئ، نو الله پاک به ستاسو رزق مال او دولت ستاسو څومره چې فاینانشل پوزیشن دی دا به الله پاک مضبوط کړي. یاد ساتئ د آیات چې کومه ترجمه ده، الله یبسط الرزق لمن یشاء من عباده. الله پاک خپل بندګانو کې چاته وغواړي رزق له سوا کړي.
چې کله دا آیت من بار بار روزانه سهار وخت کې وایو کنه، نو الله پاک به ته د رزق د سوا کېدو طلبګارې، زه دله سوا کوم. ويقدر له او چاته الله پاک غواړي رزق ولتن کی. ان الله بكل شيء عليم، الله پاک پر څه باندې پوهه دی. اوس الله پاک په دې باندې پوهه دی چې ته رزق زیاتول غواړي، څومره زیاتول غواړي، څومره مسلې دي، څومره حساب کتاب د ټول باندې الله پاک دا پوهیږي. ان شاء الله العزیز دا وظیفه په خپل موقع نور سره هم شیر کړئ چې هغوی هم د دې موقع نه یا د دې وظیفې نه دا پیدا والی. الله پاک هم خوشاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.